سلامونه جوړ بخیر که د منځ نوکته مرشبه است د کې پی ایل د لوبو جریان دی زما سره د افغانستان د کرکټ یو نوی ځوان هغه غواړي چې تازه په کوشتپا شل اوریزو لوبو کې د ټاپ وکټ هغه مقام ګټلی وو ښاغلی وحیدالله زدران سره دی. زدران صاحب ډېر ښه راځئ شیرزاد سټوډیو. مننه خیر اوسې تاسو او ستاسو د پاڼې مینوال ته ښه راغلاست وایم غوره ده. ډېر زیاته مننه چې وخت راکوئ. د خپل کرکټ په اړه باندې چیرې مو کرکټ راپیل کړی دی؟ والا کرکټ سره خو له ماشومتوبه شوق لرو او بیا نن سبا الحمدلله افغانستان کې کرکټ ډېره وده کړې ده او کرکټ ورځ تر بلې ښه کېږي. نو هغه ده چې موږ هم کرکټ کوو اوس الحمدلله د کورنۍ طرف هم سپورټ شته او هرې کورنۍ ته نه یوازې زما لپاره. نو کرکټ مې 2018 کال کې مجیب علي ته انډر 19 کې و هغې سره کرکټ سره زما شوق پیدا شو. بیا دغه شی دا سلسله جاري وه. ما به ټینس کرکټ کو مګر 2021 کې زه اکیډمۍ ته لاړم هغلته ما پروفیشنل کرکټ شروع کو. هغه سلسله دغه شی جاري ما ساتله مګر ما پاس فکر نه کولو لاندې ما لیول ځکه یو کار چې کوې ته دا به یې پوخ دی او بیا سړی پاس راځي. نو هدفونه او موخې مې لوړې دي خو ځو به له دې ځای څخه که د فاست فکر وي او زه له لاندې څخه هغه بیا نه کېږي نو مسلسل به انشاءالله دې کار ته دوام ورکوو د خدای په مرستې سره به انشاءالله ورسېږو. ډېر ښه. د کوشتپا د لوبو ته به وروسته راځو. د دې څخه د دې علاوه نور لوبو کې تاسو په کومو ټورنمنټونو کې برخه اخیستې؟ ما د افغانستان انډر 19 ایشیا کپ کې هم برخه اخیستې ده او نړیوال جام ټریول ریزرو کې هم ومه او دا کوشتپا کې د کورني کرکټ نورې لوبې هم کړې دي. نو کوشتپا زما لپاره یو ښه ټورنمنټ و او ښه بالینګ ما پکې وکړه. تاسو څه احساس کوئ هلته تاسو فکر کوم 14 وکټ ترلاسه کړي وي او لومړی مقام ګټلی باندې؟ الحمدلله احساس خو کرکټر سړي ته له هر څه نه مهم پرفارمنس دی او له هر څه څخه ډېر په پرفارمنس خوشحالېږي چې هغه پرفارم کوي. نو الحمدلله ډېر خوشحاله احساس مې کوه او هغه کوشتپا چې اوس یو تاریخ جوړ شو هغه به دا شی نه مایند کوو چې ما هلته پرفارم کړی دی. راتلونکي ایونټونو کې کرکټ کې هره ورځ یوه نوې ورځ وي او هره ورځ ته باید له یوې څخه بلې ورځې ته ښه واوسو. نو موږ به خواري او کوشش نورو را روانو لوبو ته کوو انشاءالله که خیر و. کوشتپا لوبو کې چا ډېر تشویق کړی لوبغاړو کوچ یا نور؟ ټولو الحمدلله زه ډېر تشویق کولم که کوچنګ سټاف او سینیر سټاف و زموږ د ټیم نو زه له ټولو څخه ډېر راضي یم او ما له ځان څخه ټول مشران او سینیر ګڼلي دي او زه ډېر تر خوشحال یم له ټولو. کابل غوره لیګ کې تاسو د KKR یا کابل نایټ رایډرز برخه یاست. تاسو فکر کوم ګوته مو خوښ شوې ده د وروستیو لوبو کې هم برخه هم نه راخیستې. دغه ټورنمنټ څنګه ارزوئ؟ څه ډول یو ټورنمنټ دی تاسو برخه پکښې اخیستې په لومړي ځل باندې؟ ښه ټورنمنټ دی بیخي ښه ټورنمنټ دی د ځوانانو لپاره ملي لوبغاړي دي کورني کرکټ ټاپ پرفارمنسران چې دي هغه هم دلته دي او د خلکو لپاره یوه ښه میله ده. نو ډېر ښه ټورنمنټ دی. بدبختانه زما ګوته لږ ولګېده او یو څو ورځې ریسټ کې یم او دومره د تشویش وړ خبره نه ده. انشاءالله ښه کېږي زر. د کرکټ تر څنګ تاسو زده کړو په اړه کوم راته وایاست چې زده کړې درولې دي یا زده کړې کوئ؟ لومړی که درته ووایم انسان باید لومړی تعلیم ولري. ډېر مهم دی تعلیم له هر څه څخه ځکه پوهه علم باندې ته هر څوک پېژندلی شي دین اسلام او د مشرانو کشرانو درناوی دا هر څه. نو تعلیم ډېر مهم دی ورپسې وروسته سپورټ دی. نو الحمدلله زه لږ زده کړې کوم اوس هم او 12 څخه فارغ شوی یم. ډېر ښه. راتلونکي کې لا هم ستاسو امیدونه به ډېر لوی وي ډېر پراخ او لوی هیلې به لرئ لوی هدف به لرئ. تاسو څونه په ځان باور لرئ چې د افغانستان د ملي لوبډلې لپاره به تاسو د مجیب غوندې ځایناستي کېدلی سئ یا یو ډېر ښه پرفارمنس ښه کارکردګي به بالینګ کوئ؟ انشاءالله ما مخکې هم درته وویل هدف مو لوړ دی او انشاءالله د رسېدو لپاره به لا زیات کوشش کوو. مجیب الرحمن مو یاد کړه هغه زموږ ملي اتل دی نو هغې ځای ته رسېدل ډېر سخت کار دی او خواري به کوو انشاءالله وخت په وخت چېرته چې چانس راکول کېږي هغې څخه به ګټه واخلو او خپل 100% افرټ به هغلته کوو. نور نو د خدای کارونه دي. وروستۍ پوښتنه دا ده چې د خپل بالینګ هغه کوالټي کیفیت او ډول په اړه که مینوال ته معلومات ورکړي چې مثلا تاسو یو ورځ ته لاس سلو توپ اچوونکي څه ډول سلو توپ اچوونکي یاست؟ څه ډول یو ښه کوالټي لرئ چې تاسو ښه پرفارمنس کوئ ښه کارکردګي کوئ ښه بالینګ ترسره کوئ په دغسې غټو لوبو کې؟ دغه شی ده چې سپینر او نن سبا کرکټ عموما ډېر تېز شوی دی نو ته باید هر بال د مخه فکر وکړې ځکه که د یو بال غلط وکړه هغه یا باونډرۍ کېږي یو رن نن سبا یو رن میچ ګټل کېږي هم بایلل کېږي. نو هر بال د مخه تھینک بفور ډیلیور دی او که بیټسمین وي او که بالر وي زما مشوره دغه ده چې د هر بال د مخه باید فکر وکړي. که یو ثانیه لیټ شوي نو هغه کرکټ یا به وکټ راځي یا به بالر باندې باونډرۍ راځي. نو هر بال د مخه فکر کول ښه دي. یعنې ستاسو د بال ډول که چیرې تاسو وایي ستاسو
څه ډول بال کوي مثلا خپل د بالینګ هغه تشریح کوي مینوال ته ورکوي مثلا تاسو یادونه کولی شئ چې زه رستلاس سپین بالر یم مثلا او لیګ بریګر یم یا په اصطلاح آف بریګر یم. زه خپله 3-4 ډوله ویریشن کوم کیرم بال ابریکر او ګوګلي همدا سره انسوینګ په نوي بال باندې نو الحمدلله زه ښه توپچونه کولی شم په نوي بال باندې هم په زړه باندې نو کوشش به نور هم کوم. ډېرې زیاته مننه کوربه ده. ژوندي اوسئ. قدرمن لیدونکو وحیدالله زدران راسره و د خپل بالینګ د وروستي پرفارمنس په اړه باندې معلومات راسره شریک کړله. همدغسې نوي ځوانان دي چې زموږ د کرکټ راتلونکي تضمینوي او زموږ کرکټ ورباندې ښکله کېږي. تر بیا چې زه شیرزاد مرکلی کوم ښه وخت ښه چارې.